اشرف غنی ته وایم، والی صاحب ته وایم، قمندان صاحب ته وایم چې چا وخت پرلی سپین ږیری وغواړئ، ملایان وغواړئ، پیسې ورکړئ، لارې خرڅ ورکړئ، ویلېږئ ودغو خلکو ته چې مخامخ ورته وایه چې وروره څه شي غواړې، راشه له ما سره کښېنه چې ته کوم شی غواړې زه به هغه در سره ومنم، په شریعت برابر، په قرآن برابر، چې امر څه قرآن کوي، چې امر حدیث رسول الله مبارک کوي، زه هغه در سره منم. ته راشه، که ته وایې امریکایان نه راځي، موږ کوس دي، امریکایان په دې نه ځي چې ته به جنګ کوې، یو عسکر مړ کوې، یو بل مړ کوې، یو بل مړ کوې. راشه کښېنه په جمعوري سره، ټول به یو لاړ شو، بیا به ولاړ شو. امریکا هم په ښځه کېنوم، د وروج هم په ښځه کېنوم، د جرمن هم په ښځه کېنوم، د هیتلر هم په ښځه کېنوم. ته بد وایم ورونو، تاسې وایې اشرف غني جانه پیسې ورکړه، ملایانو ته یې ورکړه، ملا ښه وساته، سپین ږیرو ته یې ورکړه، سپین ږیري ښه لارې خرڅ ورکړه، بویه ځه چې ولاړ شي. آفرین آفرین مولوي صاحب، ډېرې نیکې خبرې مو کړې، ډېره زیاته مننه. نه دی ګل، نه دی ګل، چلان دی راد یا لګېږي دلته چېسه یاد لګېږي حاجي مولوي صاحب. ورونه که بد وایم، تاسو ماته له غږه ووایه چې بد وایې. خو خو دیگه نمیگم، نه جرمنی ها رو گفتم مراد، که کسی زنیت خدی مراد پریمیده، پریمیده چون گفت بدل کپ کنی رو باسم. نورو نو دقیق خبر دهی خدای فریاز لاش او که انتفاق او که هم دقیق کار وکی اول زه سپینګریم، زلت له زل مخې تاسې رفت چې اشرف غني راکه خس راکه، زه به د مور کوزه بېګا په ډوډۍ اریان یم. ته ماته وایه چې ته داسې ټوله مور کوس ټوله څه شي ده ټوله په دې نه کېږي. صحیح ده، بېخي صحیح. سبا ځو په خیر، سبا حرکت کوو حاجي مولوي صاحب، سبا حرکت کوو، سبا ځو. ډېرو قدرمنو او معززو